د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړې استازې د روانې زیږیزې میاشتې په وروستیو کې د افغانستان د وضعیت په تړاو د څلور اړخیزې غونډې له جوړېدو خبر ورکوي. زمیر کابلوف له ټاس خبري ایجنس سره د خبرو پر مهال زیاتوي چې روسیه له درې نورو هیوادونو، چین، ایران او پاکستان سره یو ځای راتلونکي غونډې ته چمتووالی نیسي. د هغه په وینا، په دغه غونډه کې به د ټولګډوني حکومت د جوړېدو په موخه له سرپرست حکومت سره د تعامل موضوع، له ترهګرۍ سره مبارزه او په افغانستان کې د نشه یي توکو اړوند مسایلو په تړاو بحث وشي. در نشست قبل وقوعی که با ابتکار کشور روسیه و به اشتراک کشورهای همسایه افغانستان چون چین، پاکستان و ایران دایر می گردد، علاوه بر این که آنها به خاطر منافع سیاسی و تعامل کشورهای خود با مردم افغانستان حکومت سرپرست تاکید خواهد کردن. خود اسلامی مرد ویند وی در دقیق غنده پتاده و معلومات نداری خود ایران، پاکستان، چین و روسیه سر پر خود چلند تینگار کوی. کشورها همه کشورهای مهم منطقه هستند. ما روابط خوب با آنها داریم. یه همه کشورها در افغانستان سفارتخانه خود داره و ما هم دو کشورها نمایندگی های رسمی خود را داریم و سفارتخانه خود داریم. و این معنی است که روابط ما عادی است، تجارت ما جریان داره، تعامل جریان داره، روابط خوب داریم و هنوز هم میخواهیم بیشتر و خوبتر شیم. تر دې مخکې هم د افغانستان د وضعیت په تړاو غونډې شوې دي، خو د افغانستان لپاره د غونډو ټاکلې پایلې څه کیدای شي؟ تا که نماینده های مردم افغانستان د همچو جلسات اشتراک نکنن، این نشست ها به مردم افغانستان پیام مثبت نمیده، به خاطر از اینکه اونا هر کشورهایی که در او نشست ها اشتراک میکنن فقط روی مسائل خود و منافع خود بحث میکنن، نه منافع مردم افغانستان. تر اوسه څرګنده نه ده چې په دغه غونډه کې به د اسلامي مرد استازی وي که نه، خو تر دې مخکې اسلامي مرد تل ویلي چې په دا ډول غونډو کې چې د افغانستان د وضعیت اړوند وي، د اسلامي مرد استازی باید حضور ولري.